کابل کې بریټ کې 15 چنایان ټاپیان شوی چین ل خپل اتباغ غوښتل چې افغانستان ووځي. درنو لیدونکو السلام علیکم، سړی مشه په موکړه تازه خو ډیر زیات مهم خبر ته. د چین بارنۍ چارو وزارت وایي د کابل په پرونی دوشنبه ورځ بریټ کې 15 چنایي وګړي ټاپیان شوی دي. پرون دوشنبه له دغه بریټ دروسته د طالبان وان زبی الله مجید ویلي و چې په دغه پیښه کې یوازې دوه بارنیان ټاپیان شوي دي او دای هم نه و په ډاګه کړي چې بارنیان د کوم هیواد وګړي دي. بل لور نن سه شنبه د چین د بارنیو چارو وزارت ویان دوانګ وین یوې خبرې ناستو ته وویل زموږ د معلوماتو له مخې په دغه دراګریز بریټ کې 15 چنایي وګړي ټاپیان شوي دي. د دې تر څنګ څو پوځیان او پولیس هم وژل شوي دي. موږ وژل شویو او ټپي شویو پوځیان او پولیسو ته د خواخوږۍ مراتب وړاندې کوو. د رویټرز خبری اژانس په ریپورت کې د ښاغلي وین بین له خوښوله ویل شوي چین له افغان لوري غواړي چې د چینایانو خوندیتوب لپاره هیڅ ډول هله ځلې ونه سپموي او په ورته مهال د پروني بریټ پاک له هر اړخیزه پلټنه وکړي او عاملینو ته سزا ورکړي او په جدیت سره په افغانستان کې د چینایي وګړو د خوندیتوب لپاره اقدامات وکړي. ښاغلي وین بین یو ځل بیا په افغانستان کې چینایي وګړو ته سپارښتنه کړې چې له دغه هیواد هر څومره ژر چې ممکن وي ووځي. د اسلامي دولت په نوم وسلوال ډلې په کابل کې پر دغه هوټل د پرونی برید مسؤلیت منلی و. په دغه هوټل کې چینایي وګړي اوسېدل. اسلامي دولت داعش نومي ډلې ادا کړې چې په دغه برید کې 10 چینایي وګړو او طالبانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. د ډلې د دوو وسلوالو کسانو انځورونه هم خپره کړې چې بریدګرې بللې کابل کې د ایمرجنسي په نوم روغتون پرون ویلي و. د برید له ځایه 20 کسان ورلېږدول شوي وي چې درې پکې مړه او نور ټپیان و. په افغانستان کې د طالبانو لوبیا وکمنیدو رئیس ګڼ شمیر چینایي پانګوال افغانستان ته سفرونه کوي. دغه برید داسې مهال کیږي چې پرون یکشنبه په کابل کې د چین سفیر د طالبانو د بارنیو چارو له مرستیال وزیر شین محمد عباس تنگزي سره په کتنه کې د خپل سفارت د خوندیتوب غوښتنه کړې وه. درنو لیدونکو، له ملتیا مننه کوم.